اسلام علیکم گرانو کتونکو گوڈ مارننگ سحر مو پخیر ز تاسو ہوس تاسو دوست زکیا خان پروگرام ہر سحر نوی سحر کی تاسو ٹولو تا ہر کلے کوما دن چرے تاسو نوی ہفتے آغاز کی کوشش کا ویڈیر زیاد ایکٹیو مائنڈ سرا یو پازیٹیو تھنکنگ سرا چ دے اغا تاسو خپل آغاز شروع کے زکہ جے مخ کی ہم تاسو ویلی دی تاسو دورز آغاز چ سنگوشی اغا ٹولو رستا سو ماغ شان دی تیری کے ویدہ ہفتے دا زمونگا چی ہفتہ کلا شروع کی گی داڑو بے ورز دا منڈے ورز ظاہر ہے تاسو ویکنڈ بچ دے آغا خطیر شیوی نستا سو با مخ کے ہفتہ تاسو با ٹول منٹلی فریش کے تاسو ٹول ہفتہ چی دے آغا با خطیری گی منڈے پورز بانے پیر پورز بانے زیادتر ظاہر ہے دا خلق لری پرتوسی متلال شی ویکنڈ بانے دفترون خلق لال شی دسی سکولون ہم چھوٹیانی ہو بیا منڈے پورز آغا وی کنا ہر سڑے پا منڈا منڈا بانے وی دا منڈے ورز پا منڈا بانے تیری گی نو پدے کے ویاسے ہر کے ٹریفک جیم مسئلے ڈیرے زیادہ مخی ترازی نارملی نور روز کی کمونگو گرو منڈے پورس ڈیر بے انتہا رشی سنگا چھے ماہو گلی چھے بطلب لرے پرتو تر سیمے ہونا چھے کم خلق راغلی دی خار کی اسی گی سوک جاب کی سوک چھے سٹوڈنٹس رازی ٹریفک مسئلو سرا خام خام کی گی آیا پدے کے دازی مداری پچا بانی آئیت کی گی مونگا دا ٹریفک سگنلز یو کو اپا گورے نشوالے دے پکی بل طرف تا مونگا دے ٹریفک چکم قوانین دی باغی بانے عمل درآمد ہم نکو پدی کیوز غلطی دا چا دا پدی بانے مزید خبرے ترے کو خودی حوالی سر دے مونگ سر ننے ریپورٹ زو آگے طرف تا سر خار پی خبر کی زی پزے اول خود اوڑان دینا سگنلز نشت دے او کچر تشتا ہم نو سوک پر عمل نکوی او پا تیرا تیرا بیا پا حاغ سڑکونو او چوکونو چر تا چی نا اشاریوی او نا دا ٹرافیک پولیس والاڑوی نو بیا ہر سوک دا خپل خواخی ڈرائیونگ کوی دینا علاوہ دا خار پا سڑکونو کچری دا پیدل تلون کو لوجی پا سڑکونو رش جوڑوی نو بلخوا پا دی سڑکونو خرگاڑی او یا پا لازگاڑو کی خلق سامان دا یو زینب بل زیتا منتقل کوی او دا ٹرافیک مسائلو کی اضافہ کوی ہمداشان کچر چرتا پا چوک کے دا ٹریفک پولیس ولاڑ وی نو بیائے ہم اولس پروان نکوی او دا ہاگوی اڑان دے دا ٹریفک قوانینو خلاف ورزی کوی پی خبر پا سڑکونو ڈیوٹی کون کی دا ٹریفک اہلکاران وائی چکا چری ہاگوی دا چا خلاف قانونی کاروائی کوی نو بیاور تا اولس یوش میر بہانے کوی ولی دا ٹول نا زیاد پخار کے دا موٹر سائیکلو والا دا ٹریفک اصولو خلاف فرضی کوی دا کم کسا نیجی چی بڑی غلط بانے ون میں بانے راجی کہنے جی مونگ دی تا بار باگو دا سو بغلط مراجی بغلط مراجی حل کا داوی چی جی دا ما ضرور کار دے ایمرجنسی دا یا ولی مجھ سے چالان رکو باگی مانے دی مجھ سے رجک جگہ دی کئی دا غم مرسیکل والے جی چکوری مرسیکل والا بغلطی کئی چکوری مرسیکل والا بغلطی کئی معشوم بھی لیسنس بہت ضرور ادے او مرسیکل ناسی وی یار زما ایمرجنسی دا مانا کاغذ کے شمالی سنس دا غلطی دا مرسیکل علی رضی دگی جی پر ٹریفک قوانینو دا عمل درابد نہ کولو ک یو خوا پ سڑکونو رش جوړوی نو بل خوا هم د دی ل وج زے پ زے مختلف قسمه ٹریفیکی پیخ مخ ترازی او هم دا وج دا چ پ کال 2019 کی د ریسکیو 1122 مطابق صرف پ پی خبر خار کی شپق زرا و سوا اتیا پیخ مخ تراغلی وی پ کوم کی چ یوش من خلق حق رسیدلی هم دا شان پ مجموعی توگا د صبی پ لسو غټو خارونو کی پاڑ زرا پگ بش پیخی شیوی بی جی کتن کو تاسو کا تلپا دی ریپورٹ کیا خود ٹرافیک چکم قوانین دی داغی کھلے عام خلاف ورزی کی گلی گیا دا بل طرف تا تاسو گور ظاہر چې همدا خلاف ورزی روانی ور سره حادثو سره هم تاسو مخ کې کافی ډیره حادثه هم مخ ته راغلي دي ریپورت تیار کړو زموږ همکار سلمان علی شاه هر کله کوم تاسو السلام علیکم زکیا ګډ مارننګ ګډ مارننګ نن سحر دې منډه دې هاوی نایس ډے ټو یو کلی نظم را لم همدا ټرافیک وجه ډیر زیات پر وډونو منډه پر زیات ټرافیک کی پی خبر کی زیادہ تر زہر خبر اسنگ چتا سو خبر او کافتی پر سرکاری چھٹیاں نشی خلک لڑ شی خپل کولو تا کدنو خاری سکنو خار تا لڑ شی کمردان مردان تا لڑ شی پی خبر دل لری لری خلک نو جیون اپٹا باد مان سیرا دغه سی کوہاٹ دی ټولو لری لری سی مون راشی زینو نہ ټول لند ہفتہ تیر کی کارو کی چھٹیاں دے پارا لڑ شی نو چ پمنڈے وانے بیا واپس سر تر ازینو زہر خبر دنا وقت وی کنا نو لیٹ شی او مدغه په جوابانی بیا دلته کې راشي بیا په خبرو کو بیا د پی خبر مطلب د دې د ټرافیک نظام ولې بهتر نه دی د نور خارونو برعکس کومو ګورځم پی خبر کې ٹریفک مینجمنٹ نشته ده بالکل دا خبر سے صحیح ده کیا خو اغیوس بلا شو وجوهات دي کنه مختلف اسپیکټس دي لکه ګوره یو خلک مونږ څنګه په دې رپورت کې میلی دي خپل سو دل ته احساس نشته چا سره چې هغه د ټریفک قوانین ایون هغه ته د ټریفک قوانینو پته هم نه که پته ورته وینو بیا څنګه چې مونږ وچه دفتر ته پلیټ کیږي یا سکول ته پلیټ کیږي نو هغه بیا نه دا ګوري چې دلته چرته چوک ته هغه نه دا بیا دلته ګوري چې چرته خلک تیریږي هغه بیا نه دا چرته ګوري چې چرته ایمرجنسی ده نو ایمبولانس ته پکې لار نه ملاویږي بیا
سکولونو ته چې څوک ماشومان دي غي لټ کیږي دا وسې زی په زی باندې ټرافیک جام کیږي دغه وجه دغه چې خلک د اصول نه دي خبر او که خبر دي نو عمل پنه کوي چې عمل نو ټول نه یو دا وجوهات دي دویم دا دي چې څنګه چې دا ټرافیک اهلکار خبر کول دی سره وځ ډیر سات ولاړم خبرم کو کته می نو دی په موجودګۍ کې لګي خلک راځي او روډ په غلط باندې کراس کوي کنه لګ مخ کې یوټرن وی غني شي دا کوله بالکل یعنی هغه سره کچړی هغه باقاعده اصول فالو کوي یوټرن کې راتاویږي خو لګونه وخت په لګي یو دوه منټه او لګ مخ کې بلاړ شي یوټرن کې بټاونو کې واپس په خپل چکم دي ته دی حالت کې بلاړ شي خو اگر بس کئی چې دا غلنځي کې برات اوی یی بچی نه بس وخت بچ کما پټرول بچ کما او زه زر لاړ شم نو هغه لګ وخت بچ کول په دا باندې بیا نور خلکو ټول ټرافیک چې مسائل پیدا شي په دې کې دا دویم وجه دریم وجه دا چې زمون پر روډونه باندې کا اری روډ دی کنه کاغه مین شهر دا ک لینکس روډ دی پاغه باندې په رس پرانا باندې خرګاډي برواني آی ک سامان لکه څنګه تاسو دې رپورت کې 40 زم کو روان می نو هغه بیا په چوکونو کې مختلف تیریږي چې روډ کې رواني خو ځای او سایت ته رواني او 800 کې سم مسئله نشته دی بیا هم کیږي ورسره خوب ادومره فلو د ټرافیک نه متاثر کیږي او چې کله بیا د چا په چوک کې راځي نو ظاهر خبره ده بیا خو د غې نه بریک وی نه د غې سټیرنګ وی نه د غې نو هغه خو اوس لکه په ګوړه کې یا په خر کې نو چې کوم طرف ته لاړ ولته بالکل هم دغه وجبان بیا ټرافیک دا کیږي او بل طرف بل مسله دا په پیښور کې ډیر کم ځایونو کې اشاره لګیدلې دي ټرافیک سیګنلز چې موږ خو بیا هم هغه ټرافیک دومره اور لوډیټ شي کنه که تاسو چیرته په چټۍ ټایم کې یا په سحر ټایم کې ورشه کروڑ دغه ځکه لګیدلې دي کنه ټرافیک سیګنلز بس هم دغه ځکه دي په پیښور کې ما په خیال باندې نور ځینو کې چیرته کې نشته دي یا امن چوک طرفون دي ځینو ته هغه بیا نه فالو کیږي هغه تم بیا ټرافیک پولیس ولاړي هغه ورته باقاعده اشاره ورکوي هم په غو باندې عمل درآمد کیږي ځکه چې دا ټرافیک دومره اوورلوډډ دي ځکه دا دغه ډپارټمنټ مطابق د ټرافیک ډپارټمنټ مطابق هغه وایي چې دا کوم مین شهر ده کنه په دې باندې روزانه په بنیاد ډیلی په بنیاد باندې یو نیم لک نه دوه لک پورې ګاډي کراس کیږي د دواړو سایډونو نو تاسو ګورئ چې خو په خبر دومره اور په لوټډ دی دومره خلک راځي پکې بیا ګاډي دي رکشې پدی کې دي بسونه پدی کې دي مختلف قسمه خو ټول نه بیا اغینم یو مین خبره ده کنه ځکه چې دیت کې دی پارکینګ پلازې نشته دی په خبر کې تاسو ګورئ چې چرته کې پی ڈی اے یا نور داسې متعلقه ادارې اجازه ورکړي چرته پلازې جوړیږي نو یې خو اجازه ورکړي نیو رول زوس دادي چې ته چرته پلازې جوړې نو ځان سره دومره پارکینګ هم جوړې چې ته خپل ګاډي کموډیټ کولې شي خو هغه څه دې پر رولز نشته دی ځکه چې خار کې دنه نه مونږ سلمانو ګورو بهر په مین روډ باندې سی ټیک تا مونږ ته کار شي پارکینګ وغیرہ خدای سي که خار کې دنه نه سيټي کې تاسو دنه لاړ شئ مطلب یو خو الريډي هلته کې روډونه ډېر زیات تنگ دي او بیا تاسو ګورئ د پارکینګ اړو تنظیم نشته نشته دی تنظیم کنه تنظیم کنه ګورئ په صدر کې تاسو ګورئ ډېر کم پلازو کې دینس پلازا د خپل بلاشه پارکینګ دی ور سره یو دومره پارکینګ دی ور سره چې درې سلور نورم دغه کولې شي کنه ایڈجست کولې شي درې سلور پلازو نورم دا سی یو دوه درې نورو پلازو کې مشته دي خو بهر تاسو ګورئ بیا اوس مخ کې ورېدو کې مغه مین روډ چې کومه غبندو کنه دغه په وجه باندې چې هلته کې پارکینګ نشته دی ګاډي کې ترازی گاڑی باہر ولاڑی پر روڈ باندھی نو کہ بیا پکی رڑا چڑتا راشی اپ کی چڑتا بل گاڑی راشی نو بس بالکل آو ظاہر خبر اپ گھنٹو گھنٹو مانے روڈ جیم دغه سی تاسو ګورې نور مخ کې پلازو ته چرته شاپینګ سنټر دی هغه ته سره پارکینګ نشته دی پارکینګ په خبر کې یوازې په پېښور کې نه اورال پاکستان کې د پارکینګ ډېر غټه مسله ده تاسو ګورئ په لاور کې هم دغه مسله راځي په کراچۍ کې هم دغه مسله راځي په کوټه کې هم دغه مسله راځي په پېښور کې هم دغه مسله ایون نور ډیولپمنټل سوچ نشته دی یو ریسرچ او تاسو ته ما مخکې چرته ډیسکشن کې مو ام جنرال ډیسکشن کې ویلو امریکای چې کله هغه شو کنه ازادي شو نو 30-40 کال یو شو نو هغه وچ اوس مونږه خو امریکا خو ازاده شو خو راځي اوس په مخ کې څه کوو شو چر کنه دا سټیټ پسنګ ګریټ سټیټ جوړي نو هغه وچ مونږ مستقبل کې کومه مسلې راځي هغه ما یو ریسرچ پیپر کتلی و نو هغه کې دا ویل شي دی چې دای کله ریسرچ وکړو کنه نو ټول نغړ غړ پرابلمز ورته ائیډنټیفای شو باقی نو پاره کې تاسو ته پته ټول کې ټاپ پرابلم چې کوم هغه دی ٹریفک وو چې مونږ سره به ٹریفک به وی جام کیږي با زه مونږ سره نی پارکینګ مونږ سره وای سوکو ای زه په زه باندې پلازې جوړې کې کنه اوس هم چرته یوټیوب کې هم سو کوير کیا سو کمرې کې تدلې نو زه په زه باندې پارکینګ پلازې جوړې دي جی نو که چرته سو گاډې ودرې یا چرته شاپینګ سنټر ته راځي نو حالته کې گاډې ولاړې با کېدنو نو ٹریفک دونه نه جام کیږي بغیر د یو سو سیټیز نه نیویارک او داسې غنه نو پلانینګ پکار دې کنه پلانینګ چې پلانینګ وی نو ا پلانینګ سره با بیا دا شي کیسه مغه خاصه بل طرف ته بیا پکې ګوره انټرنیشنل رولز دي چې کوم ما تاسو ته وایي ٹریفک ډپارټمنټ دا وایي چې نیم لک نه دوه لک پورې ګاډي دي دی مین روټس نه تیریږي
نو دین دی پارا سمرا فوٹا مطلب دس وای چې زمګه د روډ چې دی اغه نظام هم بهتر نه دی پارکینګ هم موږ سره سم نشته د دې د وجه نه چې دی دا ټرافیک نظام چې دی اغه متاثر شي کافی ټایم ټرافیک جام د دې د وجه نه کیږي بل طرف ته یو ک موږ خبرو کو مطلب پارکینګ وغیرہ نشته دی روڈ زمونگا دمرا کشادہ نے دی آغا شاندے سنگا پکار بھی بل طرف تک مونگا گرو دا پی خبر ٹرافک جام مین مسئلہ زمونگا دا بی آتی منصوبہ چھ روانہ دا دی دا وجنہ ہم اچھے دی آغا کافی متاثر شبی دا سلمان او کو بیا ټول نغټه خبره زو کم مخ کې هم ما دا خبره کړی و چې زمګ دا های کورٹ سایت ته تاسو ګوره جی دا ټول د دې گاډي ولاړی صرف د یو گاډي یا یو رکشا یا یو ټیکسی د تیرې دوه تل کې لارې ایمنداد زکیا چې تاسو ګوري زی په زی باندې غیر قانوني پارکینګ جوړ شي وي هغه هغه نه باقاعده باندې څه خلک تي غلګیا دي پیسې خلک سرپرستی حاصل ده کنه چې مین روډ باندې تاسو دا چې کوي پارکینګ تاسو خو هغه نه ګورمنټ پاغي باندې سټپ نه اخلي خو سولوشن نشته کنه خلک بس کوي لکه ما اوس ته ځان اسانتیا پیدا کړي ته پخپل روزی کور نه ځي چې افس تر اعظم تافس کې پارکینګ شته د گاډیو دروا خبره ختمه محفوظ ده اوس کته چر تصدر ته زیو یی چې رزان ته شاپینګ کوم ز کپڑے اخلم مارننګ شو کې نو سبا د پاره وځ اخلم کنه الته وزم نو ته اوس لاړ شي پارکینګ او درې خو یا خو بدرنه الته کې 50 60 روپیا 100 روپیا خو اوس واقعم قیمتونه سیوا شو د نور شي زنو پشان دي او اخلم نه نو بیا وته داسې دي کې ولاړ چې چرته به ټرافیک پولیس ما مارغلی وغه بدرنه په لفټر کې اگاډ او چتکړ ته خبر هم نه شته کې دی کنه نو اغه یې لګیا دي غریبانان کوششونه کوي بل چې ترسو پورې پلانینګ نشي وي یک نیوی پلازې مونږ جوړو شاپینګ سنټر مونږ جوړو باغې کې د پارکینګ ځای نیوی کنه نو په خبر کې هم دغه مسلې یو لس بیا ټی کنو رم جوړ شي اوس په یونیورسيټي روډ باندې هم یو نیوی شاپینګ سنټر کولاو شو یو خو غزي کې روډونه هم تنگ شو کنه په دې باندې زتا سو ته خبر کوم یو خو روډونه هم تنگ شو بل الته کې اوس خخ غټ شاپینګ سنټر جوړ شو باغې کې به کلونو روپو سامان پروت خدا اوس سوچ نه کوي چې دلته کې خلک راځي زکیه راځي اوبو ځان ته مارننګ شو د پاره سوټه خلی سلمان براځي غو ځان د پاره سوټه خلی کپڑے به خلی او نور خلک راځي شاپینګ مکه دوی خپل گاډه چرته وته بالکل کنه دی سوچ بالکل مونږ خلک نه کو ها رولز خبره تاسو کا چې کله جوړیږي نو رولز داسې ایس سچ نشته د شهرام خان تر کې چې کله د بلدیاتو منسترونو هغه چې د رز قانون سازي کوم او رولز جوړوم بلډینګ جوړیږي نو بلډینګ د پاره به رولز چې کوم نه خامخا دا کوم بل هغه خو بیا هیلث ورته ورکړې شو چې کوم نه بل طرف ته لاړو نو خبر اخوا دی خو پات شو رولز اسپیسیفیک چې کوم نه غیر د پاره نشته خو بیا نو رولز انټرنیشنل قوانین چې کوم نه کنه کچرته هم شاپینګ سنټر جوړیږي چرته هاسپټل جوړیږي چرته غټه پلازا جوړیږي مطلب زموږ پاکستان پاکستان کې د پر اساس کې څومره رول پیښور پیښور او خیبر پختونخوا کې د پنجاب نو د غن نیم خبر چلته کیسه چل دی او خیبر پختونخوا کې ایس سچ سپیسیفای رول نشته دی صحیح یو قوانین یاد ایڈمنسټریټ ازلی کای یو طرف ته کوم خبر کو زمو ګورنمنت له طرف دی د پر اساس رول نشته دی پارکینګ تنظیم نشته دا هم غټ ریزن دی چې مطلب پر روډ باندې ظاهر تاسو پل ګاډي پارک کې نه ظاهر دای سره ټرافیک جام مسله پیدا کیږي نور هم داسې زمونږ کې هم خرابیانی دي سلمان مین مسله دا ده جی قوانین جوړ شوی دي د ټرافیک قوانین خلکو ته پته هم ده چې زه دا خلاف ورزی کوم آینه باوجود هم هغه نه منی کیږي تاسو تاسو په دغه کې وکړه ریپورت کې تاسو وکړه کنه سمره موټر سایکل والی دی وړي کې مونږ چوک ته انته کې ورته ټرافیک والا غ بریکر شاید ټایپ شي دونه مخې روډ چې کوم جدا کوي کنه ما په خپل کې تللی دي سونه ځای کې لیکلي نو پارکینګ تاسو وګورئ هغه سره خلکو غاړو درولې هغه سره به درولې او ټیک ټاک په درولې په ګڼټو ګڼټو به ولاړی تاسو ګورئ چې خلک 50% زموږ خلکو کې مسلې دي کنه که 50% موږ خپل ګور از تاسو ته یم کنه ټرافیک پولیس دلته اډوم درې دو ضرورت نشته نه کزه چرته رولز فالو کوم مخ کې یوټرن جوړ دی رازال ته خپل کلار چې چرته کې زین واپس ځکني پدې باندې خو 2 منټه بده سی واولې بالکل آو 2 منټه بچکول دې پاره خلک روزي ده خو خپل تیر شي خو هغه نور خلکو ته مسله جوړ شي بالکل آو ټیک شو نو کومه خلکو دغه کولې په ټرافیک قوانین مو فالو کولې ګوره اوس هلمټ ټرافیک پولیس وره خلکو ته خپل ور کوي سمره غاهي مهمونه چليږي میډیا لګي اده عام خلک لګي اده چې هلمټ چوي نه چوي سو تاسو یقینو کوي سوخه چې ما موټر سایکل چلولم کنه کله کله چې ځوانم کنه نو ما با ما په مخ کې یو موټر سایکل والوم په دې مین جی ټی روډ باندې زمونږ د افس نه بهر پری وته دا چې لکشن نه مخ ته لاړو دغه هلمټ مات شو او هغه را پاسه دوه صرف له غونې خپ خوښ شو خدا نه خواسته کده دا هلمټ نه وای چولې بالکل خو بس سر به هغه شو کنه ما شو بس سر خډر نازک غدي بالکل ما شو به نو بیا په سپټال توړو خا اومدغه پیخ حواله سره کومګو کنه خبره دا چې رپورت کې چې ما څنګه ویل چې 1780 حادثه راغلي دي مخته
دا هغه حادثې ځکه چې دیتا 1122 والا راغلی دی ریسکیو کړی دی ها دین علاوه هغه واړی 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 چې کله کیږي کنه اسو هسپتال ته خلک خپل خپل مدد اپ ته دغه کور کې پریدا اوس پټول خیبر پختونخوا کې لز لوکي ریسکیو 1122 موجود دی تقریبا 14000 سیوا پر خیبر پختونخوا کې کال 2019 کې دا پیښه شوې ده نو څه پدې کې بزته اوس نه پناري د دې مملکې تاسو بم ګوري ار سړی دا چې 50-60% پاغای چې موږ قوانين نه فالو کوو او یو چیرې بزر افس ته ورسو زردل ته او غسی چې موږ لګلس منټه 15 منټه مخکې نه روزو جی لګ مخکې نه روزو هغه پوجا باندې ریس وی خپل عادتونه نه چینج کړو مطلب ٹریفک جام مسله به وي تاسو ګوګل باندې هم کته شه سلمان چې کوم ځکه ٹریفک مسله زیاته ده آی مطابق تاسو دې بل روټ استعمالول شه بل روډ استعمال کول شه ټول نه غټه خبره بل ټایم تاسو صحیح مینج کول از دکې مطلب کوم ځکه ٹریفک جام ده منډې پولیس خامخا ٹریفک مسله خامخا وي نو کوشش کوي چرته کې هم تاسو زه خپل ټایم نه لکشان دی وختي وځه بل طرف ته سلمان موږ خبرو کو ټرافیک قوانين چې د خلاف ورزي کیږي دا خلک چې دا رولز نه فالو کوي دی باندې کاروایی اوس پوره شوې دا کاروایی نه کیږي کاروایی وګورئ کاروایی هو کیږي روزانه کوم من شارانګانی دی الته کې د موټر وی پولیس والے لګي کوي اوس په خبر ته چې کوم نه تاسو وګورئ په خبر ته چې کله انټر کیږي سایډونو باندې ټرکونه ولاړی هغه د ورځې اجازه ورته نشته دا که فرض کیو ټرک مراد نه شنو مس روډ په خبر هغه جامې دونه واړه واړه روډونه د په خبر پاتې شو د بس ریپټ ترانزټ په منسوبه باندې اوس ته خدای د ازر شروع کی چې ګورو بیا دا هغه کیږي کنه مطلب رش کمیږي او کنه کمیږي وګوره رکشي څومره په زرګونه دي 50000 نه اباو رکشي دي کنه جنرال یو استیمیټ مطابق د ایکسایز ډپارټمنټ مطابق دغه رنګي نور چې کوم دي ټاکسیان هم 50000 نه سیوا چې کوم دي پرمټډ دي هغه هم دي په دې باندې هم چرته پروګرام کې ان شاء الله خبرو کوي بیا دغه رنګ بیا به غنې ته وګورئ بسونو ته وګورئ عام خلکو سره تاسو سره گاډي بل سره گاډي بل سره گاډي اخی پوجوان اروډونه دومره نه دی اوس یو نیم لکه دوه لکه گاډي دا سره په خپل باندې یادېږي چې دا دي نه تیریږي خدای ډېر غټ تعداد دی کچنی د فوټ پاتو د پاسه تجاوزات نه وي پارکینګ وي یا دغه سیدا گاډي نه گاډي خر گاډي یا دغه رنګ نور لاس گاډي یا دغه رنګ ریډي سایډونو باندې ولاړ دي ته چیرته سپیسیفیک تنظیم وشي کنه نو دومره رش په بیا نه جوړیږي زموږ په دې روډونو باندې خلک هم پاسه دی چرش جوړ شي کنه د کیا تاسو په خپل هم کتلې روزانه په بنیاد باندې مونږ ګورو چې ټپا ایمرجنسی کې ایمبولانس ولاړی ایمبولانس ته پام ځایني هغه ته بیا ځایني چې گاډي ورته ورکی ته فرض کړه ډرایوینګ کوم زه غواړم چې زه ورته چیرته هغه ورکمال ته به مریض په سخت کې هغه بس پتل تر رسیدل غواړي خو نه د دې ټرافیک لوډ دی وجه دومره رش بندي کنه چې هغه ټایم ټایم نه ملاویږي نو هغه بیا سایرن وي نو بیا ټرافیک پولیس هم دغه یې لګي آی پټنشن کې مونږ هم خلک پټنشن کې وچو لکه داسې دي لکه اصولن خو هر چاته په ټوله دنیا کې چې چرته کې امبولانس ولاړي نو هغه ته خلک زه ورته ورکې زه خامخا ورته ورکې دلته خلکو سره لکه پوي شو اوس خلک زه لار ورته ورکې خو لار وینم خو هغه چې مطلب احساس اوسه پوري چا کې نشتا احساس هم شته دی احساس ته راځوندې کول پکار دی راځوندې کول پکار دی امن نرامت پکار دی په دې شی دونه باندې ګورې ما یو رپورت جوړ کړو چې سمرا لوډ دی کنه په دې ټرافیک دغه باندې تقریبا 36 فټ دی ته پارا روډ پکار دی اوس تاسو ګورې انټرنیشنل قوانین دا دي چې کم سه کم چرته روډ وینو هغه به 12 فټ نه سیوا وی هغه چوڑای تاسو ګورې دلته کې چرته 7 فټ او چرته کې 8 فټ او چرته کې 10 فټ نو دغه روډونه پاتې شي دی بیا دومره لوډډ او د پیښور پاپولیشن رستر وځي سیوا کی او دا هم دغه رنګ سیوا کی چې چرته پلانینګ نیوی یا بس صرف یونیورسټانی یا ټول سہولیات دلته کې وی نو ټول خارون نو خلک راځي اوس ګورې کې چرته په مردان کې غټ هسپتالي زما ولې په خبر تر اعظم جی که په مردان هسپتال کې ټول سہولیات وي ظاهر خبره ده ټرافیک باندې بارود دغه کې کنو خر کې چرته غټ هسپتال وي او اغا ډاکټر صاحب دانی لیکي چې ریفر ټو ال ار ایچ یا ریفر ټو په خبر کنه ریفر ټو غټ هسپتال نو بیا مزیام چې دی پوجا باندې ډیر زیات رش کمیږي بلک تاسو ګوري سیکریټ زمون ټول سو بچلي جی ټیک شو ایڈمنسټریټیولی الته کې پارکینګ نشته دی تاسو ګورئ ڈی سی آفس اے سی آفس د دې مخه ته په قطارونو قطارونو باندې تاسو اوس هم لاړ شئ ګاډي به ولاړی ټرافیک پولیس به ولاړی لیفټر به ولاړی به ګاډي چې تی بره فټ پات ته دنه ګاډو بالکل ځینې که چرته سرکاري افسر هم راځي نو هغه ته که چرته ځینې سپیسیفیک یو پټه مرال نو ټیک تک نو کرانو نو عام خلک دومره راغلی هغه د پاره بیا ځینې بار ولاړی دا هم غټه غلطی ده چې مطلب د فټ پات باندې هم چې دی هغه د ګاډي اتري عام خلکو ته تلو راتلو لپاره بالکل لار نه او که زه خبرو کوم ما په خپل کتلی دی حاجی کیم سایت ته چیزی سلمان تاسو به کتلی
دا اومدا گورنمنٹ والا ټول گاڑی ولار دی خصوص کوم تپوس والا نشته ده تپوس والا نشته ده خو دا امکانات سټریک رولز پکار دی دا سی خلکو ته امر ده دغه طرف خو ډیره داوی کې دي چې مطلب دی ټول هر څه نظام څه دی بالکل بهتر کی داوی خو ګوره ډیر کړیو دا خو غیو سم کوي کنه چې مونږ لګي بس ریپټ ترانزیت منصوبه روانه ده دا جوړه 13 ورځې وزیر اعظم افس نه یو سپیسیفیکیشن آرڈر جاری شوی دی چې وګوري دا سمره ډیفرنٹ ده د لاهور نه ده غنه لیکن ان چې وی به خبر می چې شروع شي پته به ولګي په مکمل توګه باندې چې څه دی پته ولګي چې مطلب دا اوس دا بی آر ټی دا منصوبه چې دا کمپلیټ شي نو ټرافیک نظام به زموږه بهتر شي نو ګورنمنت دا وایي پته به ولګي چې څه کیږي خو په ظاهر باندې خو نخ کاری ځکه چې هر سړی زوستا سو تخپل کې ډیسکشن کوم تا تو خدای ګاډي درکو تب ګاډي کې راځي کته تب بی آر ټی کې راځي زب خپل ګاډي کې خپل ګاډي کې برادي کنه اوس تاسو ته څه دغه چې زب داسې درې انډر پاسو کې تیرې ګموال تک برام خلک روان دي انډیویډیولزم طرف ته کنه او روډونه تنگ شو کار پلازی نشته د پارکینګ هر څوک دا توجه ورکړي چې ځان لپاره ز کور نه ګاډي سٹارټ کم کینه ما سره بیگم دی ما سره کپړیم دی او راځم دلته کې بیا تاسو چې راځي زنانو لیډی سره خډیر غوي کنه سم پرسونم در سره یو ډیر بلا سامان وی تاسو نو که چرته کې راځي نو ګاډي و تاسو ته خو ځکه چې ایزیلی پکې سامان کې دا چرته کې ودرېګم نو بیا ټی ته ما غرنګ توجه سوکنه ورکړي بهر حکومت یې چې ورکړي با خو به کې پته ولګي چې څه کیږي بیا او زه په ځوانې حکومت دامه چې موږ بدري غټه پلازې جوړو خو زه تر دا هم دای سر رپورت وی کنه تاسو ملاو شو به یې د سر ټرافیک چکم اهلکار دې سره با د چ ټرافیک قوانین چکم خلاف ورزي کوي کم داخله آیا مطلب دا هغه خلک چې مطلب دا تل سو کالو نه چکم کم دي هغه ته ټرافیک د اصولو پته نشته دې مطلب هغه خبر نه دی دینه نه نه خبر وی کنه جی اوس لکه زه خبر هم کنه دی کې لکه څه خبریت دی چې زه خبر هم چې دلته کې چوک ته ټرافیک پولیس ولر دی چې پدی بنځي ال تمخ کې یوټر دی لس غز مخ کې باغې باندې برازي دا خو یو جنرال کامن سنس خبره چې پدی علاقې کې پدی باندې جرمانه کې جرمانه نه دی جرمانه هم پیشي څنګه چې ما ټرافیک پولیس وندا ته پوسو کوي تاسو دې جرمانه کوي نه څه قانوني کاروای نه کوي وای مونږ چې قانوني کاروای وکړي چې ته سټوډنټ راشي نو راته چې پیپر مې دا ها په جړای شي راته نو بیا ور سره زو سو کما نو بیا هم دغه رنګ الانکه قانوني کاروایی پکار ده چې سو هم کیږي سب لکه پکار ده هر چا طرف ته هغه هلمټ نه چولې پاغه جرمانه پکار ده چې هغه سر لایسنس نشته ده پاغه جرمانه پکار ده لکه فلیکسیبিলিটি د ډپارټمنټس طرف ته هم ده کنه نو ځکه خلک بیا نه فالو کوي ځکه بیا لکه تاسو دوه ټرافیک پولیس هلکار په دې فقیر آباد چوک کې ولاړی دا غي په مخامخ باندې خلک موټر سایکل راځي په غلطه باندې ځي لکه تاسو کتو په دې فوټیجز کې دغه سي نور یو بابا پکې را روان دم په دغه پیکیج کې وګوري چې په غلط دیوانه راځي نو سی چې دې سره خو یو حادثه مخې ته راځي بالکل کنه هم په دغه چوک کې محسوس ولا په خپل دي د اکسیډنټونه پکې شوی دي ګاډي تیزی کې را رواني او زیاتره اکسیډنټونه چې کوم دي 1122 هم دا وایي چې زیاتره اکسیډنټ موټر سایکل دی وځي او زه موټر سایکل حادثات په دې سوي چې انسان روغيږي نه ډېر زیات خطرناک یو به د هلمټ استعمال سمره لازمی دی هلمټ چې د ګورنمنت کتا سم موټر سایکل چلوي ځکه نو هلمټ خامخا چا خاجي نو کتن کو دا هغه د زمونږ د ژوند سره تړلې خبرې دي احتیاط ډیر لازمی سیز دی چرته کې ظاهر د زمونږ د ډپارټمنټس غفلت ته چرته کې زمونږ د خلکو آینه په ډول باندې بیا زمونږ غفلت ته مونږ ولې د قانون نه فالو کوو مونږ ولې د رولز نه فالو کوو مونږ په خپل کې مسله پیدا کیږي مونږ اداري خو بلیم کوو ورسره ورسره زمونږه هم ذمہ داریاں دي زمونږه هم غلطیاں دي کوم چې مونږ ته په دې باندې نظر ساتل پکار دي دا غلطیاں مونږ ته اخوا کولو ضرورت ده ډیر مننه سلمان علی شاه د خپل پیکیج تاسو راوړو کدن کوم سره اوس وخت شوی دی یو بریک طرف ته زو بیا راځو